د بوډا او سیند د ناول شپږمه برخه. شرط والا خلک وتل ننوتل او په جګو څوکیو دیواله ته نږدې ناستو. ټولو د دوی ننداره کوله. د دیوالونو ته د لرګي او آسماني رنګ ورکړل شوی و. تیلي ډیوو خپل سیوری پې خور کړی و. د تورپوستي سیوری ډېر ستر و او چې شمال په څراغ لګېده د ده سیوری ورسره په دیوال خوځېده. ټوله شپه به بری کله د یوه او کله به د بل په برخه ښکارېده. خلکو تورپوستي ته شیبه په شیبه شراب ورکول او ده ته یې د ده سګرټ وربلول. کوم وخت به چې تورپوستي شراب وڅښل ډېر زور به یې واچاوه او یو وار یې نږدې د ده لاس سملولی و. دی هغه وخت زوړ نه و بلکې شامپیون سانتیاګو په نامه یادېده. تورپوستی لاس 3 انچه کوز کړ خو د بیرته ورنیغ کړ او پس له دې نو پوه شو چې تورپوستی یې ګیر کړی دی. تورپوستی یو لوړ دنګ او ښه اتل و. د سهار د رڼا سره سم چې شرط والا وغوښتل لوبه مساوي اعلان کړي او ریفري نه منله. بوډا خپل ټول زور ورته اړم کړ او د تورپوستي لاس یې نسکور کړ. نور یې هم ښکته کړ تر څو چې یې په میز سملوي. لوبه د یکشنبې په سهار شروع او د دوشنبې په سهار پای ته ورسېده. ډېرو شرط والاو ځکه د لوبې بس کول غوښتل چې دوشنبه د کار ورځ وه او دوی مجبور وو چې د بورې د بارولو لپاره بندر او یا د هوانا د سکرو شرکت ته ولاړ شي. خو بوډا د کار له پیله مخکې لوبه خلاصه کړه. پس له دې ورځې ډېره موده ده ته خلکو اتل ویل. د همدې کال په پسرلي کې بیا تورپوستي سره پنجه ورکړه. دا وارې دومره ډېر شرطونه نه وو او په اسانۍ یې لوبه وګټله ځکه چې په همغه اول وار یې لوبه کې د سین فیوګس تورپوستی ویرولی و. وروسته تر هغې یو څو نور میچونه هم وکړل خو نور یې بس کړل. پوه شو چې که دی وغواړي د هر سړي لاس سملولی شي خو آخر به یې ښی لاس له کب نیولو ولویږي. څو وارې یې کوښښ وکړ چې په چپ لاس د سیالۍ تمرین وکړي خو چپ لاس یې تل ورسره خیانت کړی و. بوډا چې هر کله ورته کوم کار سپارل کېده هغه یې سم نه و کړی چې بوډا هم په دې لاس نور باور نه درلود. بوډا فکر وکړ اوس خو لمر ښه وهلی دی او باید بیرته شخ نشي خو دا که د شپې هوا ډېره یخه شي نه پوهېږم چې نن به راباندې څه بلا راشي. هغه الوتکه چې میامي ته د ده پر سر تېره شوه او د هم هغې الوتکې ته چې وزر لرونکي کبونه به یې ډلې ډلې پسې اخیستي وو کتل. بوډا له ځانه سره وویل د دې دومره وزر لرونکي کبانو ترمنځ خامخا کوم ډولفین هم شته. په مزي یې تکیه وکړه څو پوه شي چې آیا کولی شي چې خپل کب ورپورې راولي او که نه. خو ویې نه شوای کړای چې کب ورته راولي. کب هم هغسې په خپل ځای شخ او سخت و او مزه یې دومره کش شوی و او سخت شوی و چې له ډېر شخوالي ترې اوبه بادېدې. نږدې و چې وشکېږي. کښتۍ ورو مخته روانه شوه او بوډا تر هغې په الوتکې پسې کتل چې له سترګو یې پناه شوه. فکر یې وکړ یاره د الوتکې سورلۍ به هم عجیب خوند کوي. خدای زده چې له الوتکې به سیند څنګه ښکاري. که الوتکه ډېره جګه نه وي نو په سیند کې به کبان هم لیدلی شي. زړه مې غواړي چې ډېر ورو او د 3.5 ارتفاع په اندازه په الوتکه کې والوځم او ورو ورو د سیند پر سر چکر ووهم او لاندې په اوبو کې کبان ووینم. هغه وخت مې چې د کشپ نیونکو په بیړۍ کې کار کاوه د کښتۍ د خادې تر څوکې پورته تلم او حتی تر هغې هم جګ ډېر کبان مې لیدل. ډولفینان له هغه پورته نه ډېر ښه نه معلومېدل. د پوڅکي ارغواني ټکی او کرښې لیدل کېدلې. همداراز د کبانو ډلې چې لامبو به یې وهله هم سړي لیدلی شول. دا چې ولې په اوبو کې د ټولو ګړندیو کبانو ډلې ارغواني وي او معمولا ارغواني ټکی او خطونه لري خو ډولفین کپشین ښکاري.
ځکه چې خپل رنګ یې طلایي دی، خو کله چې ډېر وږه شي او په خوړو پسې ځي د دواړو اړخونو ارغواني خطونه یې داسې ښکاري چې سړی فکر کوي مارلین کب یې لیدلی دی چې دا به د هغه د غوسې وجه وي که د زیات سرعت. توره تیاره خورېده چې د بوډا کښتۍ د سترې جزیرې له څنګه تېرېده چې په ځنګلي بوټو پوښل شوې وه او دا بوټي له سینده بره راختلي وو او شین سیند داسې څپهیز وو لکه سمندر چې تر زیړ څادر لاندې له چا سره مینه کوي. وړوکی مزه یې په ډولفین پسې کش شو. د ډولفین په همغه لومړي سر کې ولید چې په اوبو کې پورته ټوپ کړل او له ویرې په مزي کې ځان بند کړ. ډولفین له اوبو خیس کړ او د بوډا ورته پام شو. اړخونه یې د لمر په وروستیو پلوشو کې لکه چې سوچه زر راڼه وځلېدل. له وارخطایي یې بیا خیزونه وهل. زاړه سړي خپل غټ مزی په ښی لاس کې ونیو او ځان یې ور اوږد کړ. په چپ لاس یې د ډولفین مزی کش کړ او هر وار به یې په راښکلي مزي چپه پښه کېښوده او نوره به یې راکش کړه. ډولفین چې کښتۍ ته نږدې شو نو نهیلو ټوپونو ته یې زور ورکړ. د کښتۍ وروستیو لرګیو ته یې تکیه وکړه او توربخون طلایي کب چې ارغواني خالونه یې لرل په لاس پورته کړ. د ډولفین داړې په چنګک کې نښتې وې. چنګک یې په غوسه ژویلو او ځان لکۍ او سر یې په کښتۍ واهه تر دې چې بوډا کب په طلایي سر وهلو کب لږ ورېږدېد او غلی شو. له چنګکه یې خلاص کړ. په چنګک کې بل سارډین بند کړ او مزه یې په سیند کې ورخوشې کړ. بوډا بیرته خپل ځای ته ولاړ. چپ لاس یې ومینځه او په پرتاګه یې وچ کړ. وروسته یې مزی له ښی لاسه چپ ته بدل کړ او ښی لاس یې سیند ته پرېمینځه او ښی لاس یې سیند کې پرېمینځه. لمر یې ولید چې په سیند کې ډوب شو او خپل غټ مزي ته یې وکتل. ویې ویل د کب تګ لا ورو شوی نه دی، خو چې د اوبو جریان یې په لاس وکوت نو د کب تګ یې ښکاره توپیر ولید. نوره تیاره خورېده چې د بوډا کښتۍ د سترې جزیرې له څنګه تېرېده چې په ځنګلي بوټو پوښل شوې وه او دا بوټي له سینده بره راختلي وو او شین سیند داسې څپهیز وو لکه سمندر چې تر زیړ څادر لاندې له چا سره مینه کوي. وړوکی مزی په یو ډولفین پسې کش شو. د ډولفین په همغه لومړي سر کې ولید چې په اوبو کې پورته ټوپ کړل او له ویرې په مزي کې ځان بند کړ. ډولفین له اوبو خیز کړ او د بوډا ورته پام شو. اړخونه یې د لمر په وروستیو پلوشو کې لکه سوچه زر راڼه وځلېدل. له وارخطایي بیا خیزونه وهل. زاړه سړي خپل غټ مزی په ښی لاس کې ونیو او ځان یې ور اوږد کړ. په چپ لاس یې د ډولفین مزی کش کړ او هر وار به یې چې په راښکلي مزي چپه پښه کېښوده او نوره به یې راکش کړه. ډولفین چې کښتۍ ته نږدې شو نو نهیلو ټوپونو ته یې زور ورکړ. د کښتۍ وروستیو لرګیو ته یې تکیه وکړه او توربخون طلایي کب چې ارغواني خالونه یې لرل په لاس پورته کړ. د ډولفین داړې په چنګک کې نښتې وې. چنګک یې په غوسه ژوو او ځان لکۍ او سر یې په کښتۍ کې واهه تر دې چې بوډا کب په طلایي سر وواهه. کب لږ ورېږدېد او غلی شو. له چنګکه یې خلاص کړ. په چنګک یې بل سارډین بند کړ او مزی په سیند کې ورخوشې کړ. بوډا بیرته خپل ځای ته ولاړ. چپ لاس یې ومینځه او پر پرتاګه یې وچ کړ. وروسته یې مزی له ښی لاسه چپ ته بدل کړ او ښی لاس یې سیند کې پرېمینځه. لمر یې ولید چې په سیند کې ډوب شو او خپل غټ مزي ته یې وکتل. ویې ویل د کب تګ لا ورو شوی نه دی، خو چې د اوبو جریان یې په لاس وکوت
نو د کب په تګ کې ښکاره توپیر ولید. بوډا وویل دواړه راشپیلونه به په یو کښتۍ پورې وتړم چې په شپې کې تګ ورو کړي. په دې سره به هم د کب شپه ښه تېره شي او هم زما. بوډا فکر وکړ ښه به دا وي چې د ډولفین خېټه لږ وروسته وڅیرم او خالي یې کړم چې وینه یې په غوښه کې پاتې شي. دا کار به څو دقیقې وروسته وکړم. اوس به راشپیلونه سره وتړم چې کښتۍ ته یو بریک جوړ کړم. اوس به ښه دا وي چې کب لږ قرار وساتم او د لمر پرېواته په وخت کې ونه خورم. لمر پرېواته د کبانو لپاره ډېر سخت وخت وي. لاسونه یې هوا ته ونیول چې وچ شي. بیا یې په همغه لاس مزی ونیو او ځان یې په کرار او د کښتۍ لرګي ته یې داسې ډډه ووهله چې د مزي ډېر زور یې د کښتۍ پر لرګي راغی. بوډا فکر وکړ اوس پوهیږم چې څنګه یې وساتم. دا برخه باید خامخا ونیسم او باید پام مې وي چې کب چې له کومه وخته شومه نیولې څه شی نه دي خوړلي. همداراز ډېره غټه تنه لري چې ډېرو خوړو ته اړتیا لري. ما ټول ټونا کب وخوړ. سبا ته به ډولفین وخورم. بوډا ډولفین ته وویل دو رادو چې کله پاکوم همغه وخت به ترې یو څه وخورم. تر ټونا د ډولفین خوړل سخت دي خو هیڅ کار هم آسانه نه دی. بوډا په لوړ غږ وویل کبه څه حال دی؟ زما حال خو ښه دی او چپ لاس مې هم ښه شو. د یوې شپې او ورځې خواړه هم لرم. کښتۍ کش کړه کبه. خو د بوډا حال په رښتیا سره ښه نه و، ځکه هغه درد چې د مزي زور ورکاوه د درد له حده نور وتلی و او یو ډول بې ځانه کړی و او بوډا یې له شک او تردید سره مخ کړی و. بوډا فکر وکړ خو تر دې مې هم بدې ورځې لیدلې. یوازې لاس مې لږ غوڅ شوی دی. لاس مې خلاص شو. پښې مې جوړې دي او د خوړو له مخې هم تر کب ښه یم. اوس تیاره وه ځکه چې د سپټمبر په میاشت کې له لمر پرېوتو سره سمه تیار شي. بوډا د کښتۍ په چینجن لرګي اوږد غځېدلی و چې ځان لږ هوسا کړي. د شپې یو ستوری پیدا شو. د ده د ستورو نومونه نه و زده خو پوهېده چې زر به ټول راوخیږي او د لرې وطن خپل ملګري به بیا مومي. ویې ویل کب مې هم ملګری دی. داسې کب مې په خپل ټول عمر کې نه دی لیدلی او نه مې اورېدلی دي خو باید مړ یې کړم. بوډا وویل زه په دې شیونو نه پوهېږم خو ښه ده چې موږ د لمر سپوږمۍ او ستورو وژلو ته نه یو مجبور شوي. همدا بس ته چې په سیند کې ووسو او خپل حقیقي ورونه ووژنو. فکر وکړ اوس باید له راشپیلونو جوړ شویو بریکونو ته پام وکړم. دا بریکونه ښېګڼې او بدګڼې لري. کیدای شي دومره مزه مې له لاسه خوشې شي چې کب مې له لاسه ووځي، په دې شرط چې که کب ډېره هڅه وکړي او زه هم له هغو بریکونو چې له راشپیلونو مې جوړ کړي دي په خپل ځای کې ګټه وانخلم او کښتۍ هم په بشپړه توګه سپکه شي. د کښتۍ سپکوالی زموږ دواړو ستونزې زیاتوي خو زما په ګټه دی ځکه چې د دې کب سرعت ډېر زیات دی خو تر اوسه له ټول سرعت سره په اوبو کې نه دی تښتېدلی. اوس راته دا مهمه نه ده چې څه به راپېښ شي. باید د ډولفین خېټه څیرې کړم او تشه یې کړم چې خوسانه شي او یو څه ترې وخورم چې ډېر زور ولرم. یو ساعت نور هم آرام هم کوم او فکر کوم وړاندې تر دې چې راوګرځم په کار شروع وکړم او تصمیم ونیسم. کب به هم په یوه ځای کې جوړ پاتې شي. په دې ډول به د کب د مسیر حرکات او احتمالي تغییرات ووینم. راشپیلونو ته مې ښې غوټې ورکړي خو اوس باید د خپلې روغتیا لپاره یو څه وخت خراب کړم. هغه اوس هم زورور دی او ما ولید چې چنګک یې د خولې په یوه ګوټ کې ګیر کړی دی چې د کب خوله یې بنده کړې ده. د چنګک درد خو کب ته هیڅ شی هم نه دی خو خبره دا ده چې کب پوهیږي چې د داسې شي سره یې سر شوی دی چې نه غواړي. بوډا اوس ښه دمه وکړه او تر هغه چې ستا کار ته ضرورت پیښیږي پرېږده چې کب خپل کار وکړي. د 2 ساعتونو لپاره قرار شو. سپوږمۍ تر ناوخته نه راختله او دی نه پوهېد چې
څومره وخت یې دمه کړې. چندانې دمه یې هم نه وه کړې، خو یو څه و. د کب دروندوالی په اوږو پروت و، خو چپ لاس یې د کښتۍ څنډې ته وروړ او د اوږې ډېر زور یې په تخته راوست. فکر یې وکړ چې که مزی مې تړلی وای څومره به اسانه شوی و، خو بیا به یې په یوه ټکان شو کولی و. باید د مزي زور په اوبو راولم او هره ګړۍ باید تیار به اوسم چې که کب ټکان راکړي په دواړو لاسونو مزی به وغورځوم. ځان ته یې وویل تا خو تر اوسه خوب نه دی کړی، نیمه ورځ او یوه شپه، او دا د بله شپه راغله او تا هیڅ خوب نه دی کړی. ته باید داسې چل پیدا کړې چې که کب غلی وي ته خوب وکړی شي، ځکه چې که خوب ونه کړې فکر به دې خرابه شي. فکر یې وکړ اوس خو مې ماغزه ښه دي او فکر مې روښانه دی، داسې روښانه لکه دا زموږ ستوري ورونه، خو سره له دې هم باید لږ خوب وکړم. ستوري ویده کیږي، سپوږمۍ او لمر هم ویده کیږي، او حتی سمندرونه هم چې څپیز نه وي خوب کوي. په یاد لره چې خوب وکړې ځان خوب ته اړ کړه او د مزي لپاره کوم چل جوړ کړه. اوس نو ورځه له ډولفینه پوستکی وباسه او خوب په وخت کې په کښتۍ پورې د راشپیلونو تړل خطر لري. له ځانه سره یې وویل بې خوبه مې هم وخت تېرولی شو، خو ډېر خطر لري. په خاپوړو د کښتۍ بل سر ته ولاړ. ډېر یې پام کاوه چې کښتۍ هېڅ ونه ښوري. فکر یې وکړ کب به په خپله نیمایي ویده وي، خو زه نه غواړم چې دی ځان هوسا کړي. دا به تر هغې مزی راکاږي تر څو چې ساه پکې وي. ډولفین ته په رسېدو یې د مزي زور په چپ لاس راوست او چاړه یې له تیکې راوویسته. د ستورو په رڼا کې ډولفین ولید د چاقو تیغ یې د کب پر سر ور وټومبه او کب یې د کښتۍ له بیخه د باندې راوویست. یوه پښه یې په کب کېښوده او په چاقو یې له سره تر لکۍ دوه نیم کړ. چاقو یې په تخته کېښود او ښی لاس یې د کب او په ښی لاس یې د کب کولمې راوویستې. د کب ګېډه یې پاکه کړه او غوږونه یې ترې پرې کړل. دا چې د کب ګېډه درنه وه ځکه چې په ګېډه کې دوه الوتونکي کبان وو. دواړه تازه او وچ وو. بوډا څنګ په څنګ کېښودل او د کب لری او کولمې یې له کښتۍ نه سیند ته وغورځولې. د کب کولمې او غوږونه په سیند کې ډوب شول. د اوبو پر سر یې ځان پسې رڼه کرښه جوړه کړه. ډولفین ډېر یخ و او د ستورو په رڼا کې خالونه راڼه توربخون ښکارېدل. بوډا په داسې حال کې چې پښه یې د کب پر سر ایښې وه چې له یوې خوا یې پوستکی وباسي بیا به یې په بل مخ واړوي او له هغې بلې خوا به یې پوستکی وباسي. د کب دواړه اړخونه یې څیرې کړل. د کب هډوکي او پیړۍ یې سیند ته وغورځولې څو وګوري چې څپه ترې جوړیږي او که نه. هډوکي او پیړۍ یې ولیدل چې آرامۍ سره په اوبو کې ډوب شول. تر دې وروسته یې دواړه الوتونکي کبان د ډولفین د غوښې په منځ کې کېښودل، په داسې حال کې چې چاړه یې په تیکې کې کېښوده. ورو ورو د کښتۍ لیندۍ ته ولاړ. مزي له زوره کړوب شوي وو. بوډا کبان په لاس کې نیولي ول. کله چې بوډا د کښتۍ لیندۍ ته ورسېد د ډولفین دوه ماهیچې او دواړه الوتونکي کبان یې په تخته کېښودل. بیا یې په اوږده مزي له یوه ځای نه بل ځای ته بدل کړل او دوباره یې چپ لاس تر مزي لاندې ونیو او تختې ته یې تکیه وکړه. بیا د کښتۍ له څنډې سیند ته کوږ شو او وزر لرونکي کبان یې ومینځل. ویې لیدل چې لاس یې په ډېر سرعت سره په اوبو کې روان دی. لاس یې د کب د پوستکي ځلیدونکي رنګ نیولی و او پړقېدو. بوډا د اوبو جریان او مخکې تګ ته کتل. د اوبو جریان ډېر تیز نه و. همداراز چې بوډا د خپل لاس ورغوی د کښتۍ په تخته موږه ځلیدونکي ذرې په اوبو کې روانې وې او ورو به د کښتۍ شاته ستنېدې. وی ویل یا ستړی دی او یا یې ځان غلی کړی دی. اوس نو ښه دا ده چې ډولفین وخورم، آرام به وکړم او لږ به ویده شم. د ستورو رڼا ته یې د شپې په یخنۍ کې چې دم په دم زیاتېده د ډولفین یو ماهیچه او یو الوتونکی کب چې ګېډه یې خالي کړې
او سر یې ترې پرې کړی و وخوړ. بوډا وویل پوخ ډولفین څومره مزه کوي او خام څومره بدخونده وي. تر دې وروسته به بیا هیڅکله په کښتۍ کې بې مالګې یا بې ترش لیمو سور نشم. بوډا وویل که په سر کې مې عقل وای نو د کښتۍ په تخته به مې د سمندر تروشې اوبه اچولې وې. اوس به اوبه وچې او مالګه به یې پاتې وه. خو زه څه خبر وم چې ډولفین به نیسم او دا خو مې د لمر تر پرېوتو وروسته ګیر کړ. خو بیا هم زما بې فکري ده. خو اوس مې کب ژویلی دی او د خولې خوند مې پرې نه دی خراب شوی. د ختیځ لخوا اسمان وریځ شو او هغه ستوري چې بوډا پیژندل یو په بل پسې له سترګو پناه کېدل. داسې ښکارېده چې د وریځو د درې پر لور ور روانو او باد ولاړ و. بوډا وویل 3-4 ورځې به هوا خړه وي خو نن او سبا به ښه وي. اوس چې کب غلی او بې حرکته دی نو ځان دې خوب ته چمتو کړه. بوډا مزه یې په ښی لاس کلک نیولی و او ورون یې ورته تکیه کړ. ځان یې نور هم تختې ته تکیه کړ. بیا یې د اوږې مزه یې لږ د اوږو څوکې ته راوست او چپلاس یې ورباندې کېښود. بوډا فکر وکړ تر هغې مې چې ښی لاس په ورانه تکیه کړی وي نو مزه یې نیولی شي. په خوب کې مې که چېرته له ښی لاسه مزه یې خوشي شي نو له چپ لاسه به مې تېرېږي او چپ لاس به مې راویښ کړي. مزه مې په ښی لاس کې ډېر کلک دی خو هغه په بیدارولو عادت دی. حتی که 20 دقیقې یا نیم ساعت ویده شم نو ستړیا به مې ځي. ټول ځان یې راټول کړ. د کښتۍ په یوې خوا کې څملاست او د مزې دروندوالی په ښی لاس راوست او ویده شو. دا وار یې زمریان په خوب ونه لیدل بلکې د نهنګانو د جوړو ډلې یې په خوب ولیدې چې تر 10-15 کیلومترو پورې خواره وو. دا یې د نسل ډیرونې لپاره د یو ځای کېدو موسم و. په یو مخ له اوبو راوتل او بیرته په هماغو سوریو ورننوتل چې د راوتلو په وخت کې پرو جوړ کړي وو. همداراز یې خوب لیده چې په خپل کلي کې په خپل کټ پروت دی. باد لګیږي، ساړه یې شوي او ښی لاس یې ویده شوی ځکه چې د بالښت پر ځای تر سر لاندې ایښی و. وروسته بیا د افریقې زیړو شګلنو ساحلونو ته په خوب کې ولاړ او زمریان یې ولیدل چې ورو ورو ساحل ته راکوزېدل او نور زمري ورپسې راتلل. د بیړۍ پر ژۍ یې زنه ایښې وه او ننداره یې کوله. بیړۍ لنګر اچولی و او قرار ولاړه وه. دې نندارو ته خوشحاله و. سپوږمۍ ډېر وخت په اسمان کې وه خو دی ویده و او کب کښتۍ کشوله روانه وه او د غرونو وریځو له منځه تېرېده. بوډا ویده و چې ښی سوک یې په مخ ولګېد او لاس یې د مزي د ښویېدو د توندۍ له کبله وسوځېد. له خپل چپ لاسه خبر نه و او د ښی لاس په ټول زور یې مزی کلک ونیو خو مزی لا هم په توندۍ روان و. په آخر کې چپ لاس په مزي برابر شو او کش یې کړ. مزی چپ لاس او اوږه دواړه سوځول. چپ لاس یې ټول زور اخیستی و او سوی یې کاوه. بیرته یې د مزو کړیو ته وکتل چې په ډېره تیزۍ خلاصېدې. په همدې وخت کې کب پاس خیز کړل او ورسره د اوبو شربهار شو. کب بیا اوبو ته ولوېد. بیا یې له اوبو خیز کړل او کښتۍ په توندۍ ورپسې روانه وه. مزه یې هم په چټکۍ خوځېده. بوډا په مزي دومره زور اچولی و چې شکېدو ته نږدې و او په سرعت سره مخکې تلو. بوډا د کښتۍ په تختو پړ مخې ورځېدلی و او د ډولفین د غوښې ټوټې په مخ پورې نښتې وې چې ځان ته یې ټکان نه شو ورکوی. بوډا فکر وکړ همدې شېبې ته په تمه وم اوس باید لاس په کار شم. له ځانه سره یې وویل له هغه نه د مزي بدل واخله. مجبور یې کړه چې د مزي پیسې پرې کړي. بوډا د کب خیزونه نه شوی لیدی. یوازې د سمندر په اوبو کې د هغه د خیزونو شربهار یې اورېد. د مزي تیز سرعت د هغه لاسونه پرې کول خو دا ورته کومه نوې خبره نه وه.
دی له پخوا پوهېده چې همداسې به شي او دومره به یې پام کاوه چې د لاس ټپي او پاسته ځایونه یې ژوبل نه شي او یوازې پیړ او زیږه خاپونه یې پرې شي.